السلام علیکم سپنائی او زلبیا پروخ صحت پروگرام کې ستاسو په وړاندې حاضر ده. څنګه یې تاسو ښه یې؟ دا هفته دوه مو څنګه تېر شو، اختر مو څنګه تېر شو؟ ډېر ډېر مبارک دي شي تاسو ټولو ته. دا اختر هم زوړ شو اختر، خو بیا هم هغه خوشحالي چې ده کومه، نو هغه زړېږي نه وایي کلم، چاهے په کال پس هم څوک چا سره ملو شي، نو خامخا هغه مبارکي چې ده نو هغه رسوي ورته. او پوره دوه هفتې تېرې شوې، نو یقینا چې چا چا قربانیانې کړي، نو هغوی به په فریجونو کې، په فریزرو کې غوښې هم پرتې وي، خو ډېر وخت یې مه کېدئ، ځکه چې څومره وخت پورې دا غوښې ستاسو په فریزرو کې، ستاسو په فریجونو کې پرتې وي، نو دا رو چې دی دا فروزن هغه کې راځي او بیا خرابوي، ستاسو صحتونه خرابوي. مونږ کتلی چې مونږ خپل سالنې خو پرېږده، چې غوښې او کومه قیمه وي یا چیکن وي، هر څه چې وي هغه مونږ ځان ته فریز کړو، هغه فریز شوی خوراک چې دی هغه انتهایي صحت لپاره خراب وي. نو کوشش کوي چې زر زر دغه خوراکونه چې دا ختم کوي، او ورسره ورسره چونکې په شکال دي، نو په شکال کې خو اسم هر یو شیز ډېر زر راخوړینېږي، ډېر خرابیږي، نو د دغه شیزونو خیال ساتئ چې ستاسو صحت چې دی په دې په شکال کې خرابیږي نه، ځکه چې شیزونه خرابېدو باندې راشي نو هغه خراب شیزونو په ذایقه باندې خو مونږ نه پوهیږو، خو زموږ صحت چې دی هغه نقصان طرف ته ورځي. مونږ به تاسو سره په دې روغ صحت پروګرام کې ستاسو د روغ صحت خبرې اترې هم کوو، ستاسو لایف کالز به هم شامل وو، او تاسو به حیران یې چې نن زموږ دا پروګرام یو گھنٹه چې دا مخکې شروع شو. نو بالکل دی دا مونږ راروستو کو دا پروګرام، اوس به تقریبا هر زیارت پر ورځ باندې د پین نیمو نوالې تر شپږ نیمو پورې زموږ روغ صحت پروګرام وي، تاسو سره به زموږ ملګرتیا وي. نو پین نیمې بجې هر زیارت کېدی وتا، او زموږ پروګرام ګورئ، انجوائے کوئ ورسره ورسره، چې څه قسمه ستاسو په ذهن کې سوالات وي یا تاسو د خپل صحت په حوالې سره څه تپوس کول غواړئ، نو هغې دپاره هم کال کولی شي، تاسو رائے هم راکولی شي زموږ پروګرام څنګه دی، او په دې کې څه رد بدل پکار دی، یا تاسو ته څه داسې چینجز پکار دی په دې کې، نو هغې نه هم خپل رائے راکوئ، راته مونږ ته خبروئ. ښه، ما سره په دې پروګرام کې میډم حشمت کینی، که تاسو د میډم حشمت نه څه تپوس کول غواړئ، نو په سټارټ کې درته ویم که تاسو کال میلاول شروع کړی وي، نو ځان سره خپل چې کوم نږدې ټیسټونه تاسو کړي د خپلې بیماری د حوالې سره، نو هغه ځان سره لازمي کېږدئ. که تاسو په خپله مونږ ته لوستلی شئ خو ډېره ښه خبره ده، خو که تاسو خپله نه شئ لوستلی، نو څوک پړه لیکه کس لازمي کېنوئ چې مونږ تاسو نه د ټیسټونو په حوالې سره څه تپوس کوو، چې هغه تاسو مونږ ته جواب راکولی شئ، چې مونږ ستاسو په بیماری باندې هم پوهیږو، خو په تفصیل سره د هغې جواب هم درکولی شو. ډېر ټایم مو نه اخلم، راځئ میډم حشمت سره ملاویږو، ای سره لیک سلیک کوو، بیا به باقاعده بسم الله کوو، آغاز به کوو د خپل پروګرام روغ صحت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سپنا اول خو د اختر مبارک شه، ټول نیوز د تیر شوي اختر مبارک شي، الله پاک مو د خوشحالۍ خبرې دې راولي، غمونه مو د خدای پاک وساتي. امین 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 جی. هر انسان پریشان نه دی پس نه څه خبره باندې، او انسان دومره کمزوري شي چې په معمولی غوندې خبره باندې هم ټینشن نه اخلي او پریشان نه کیږي، نو بیا دا وړې وړې خوشحالیانې، او بیا داسې کال پس چې کوم دا دوه غټ اخترونه راځي، د دې د خوشحالیانې دا د انسان ډېر زیات چینج کی لگا، هغه لایف لگ چینج طرف تا هغه کی کنه بوزي، نو خوشالیا نه شي هغه د خپل خپلوان سره خوند کوي، چې کله انسان د خپل خپلوان سره سلیبریټ کوي، خپل خپلوانو کې کینی، خپل مور پلار سره، رونو خویندو سره، خپل نور چې کم نږدې نږدې رشتې د هغې سره، د خپل اولاد سره، نو زما په خیال چې هغه خوشالیانې په دوه ګونه شي، او چې نه تاسو څومره دې رشتو نه لري، نو په پردو کې داغه خلکو نه تپوسو کوي چې کوم مسافر دي، مسافر باندې اختر څنګه تیریږي، خوشحالیانې څنګه تیریږي، داغې تاسو ته ویلی شي، داغې احساس صرف هغې ته وي. مونږ صرف دلته کې داغې د راتګ هغه ته ناست یو، انتظار کوو چې یاره هغې به راځي، نو هغه هم یو خوشحالي وي. نو کوشش کوي چې داسې خوشحالیانې چې دي هغه خپلو کې یو ځای کېنئ، او انجوائے کوئ، پخ په خوشحالۍ باندې تېروئ. او واقعي دا داسې ورځې وي چې په دې کې خلک د لرې برې چې کوم خپلوان وي، نو هغوی هم یو بل سره رابطه کې شي. بالکل، اول به خلکو هغه خطونه لېږله، پوسټ کارډ به یې لېږلې، کارډونه به یې لېږله، اوس بیا ورپسې ټېلیفون رالو، د ټېلیفون هغه نظام لاړو یو سایډ ته شو، اوس موبایل فونونه شوه، نو بس په میسیجونو باندې شوه، په واټسپ باندې شو، نو ورو ورو فاصلې ډېرې اوږدې شوې، چې څومره مونږ وایو را لنډې شوې، نو دا را لنډې نه شوې، زما په خیال لا ډېرې اوږدې شوې.
چې مونږ لکه یو ځای بل ځای ناست یو صرف بس په هغه میسج باندې په یو کمره کې که ناست وي نو هم په میسج باندې یو بل ته خبرې کوو نو دا مونږ ډېر لرې کړو واقعي فاصلې لرې کړې خلک وایي نږدې شو خو زه وایم چې په یو کور کې ټول لرې شو ټول لرې شودا خو دا هر بنده ځان ځان لري خو په دې ځان ځانې کې هم چې کله داسې د خفقان خبر راشي یا د خوشحالۍ خبر راشي نو هر انسان چې دی خپل فیلینګز لري خپل احساسات لري او هغه وایي چې یاره مونږ سره کاش چې په دې وخت کې خپل خپلوان نږدې وي مونږ سره یو ځای وي نو کوشش کوئ چې داسې موقع چې دي نو هغه ضایع کوئ ما یو بل سره نږدې کښېنئ یو بل سره الیکس الیک ساتئ هسې صرف دا ضروري نه ده چې تاسو داسې موقعو تلاش کوئ بلکې د ښه صحت راز همدغه دی د ښه ژوند راز همدغه دی چې تاسو ډېر هم چېرته کې لرې ناسئ نو خپل خپلوانو سره رابطې ساتئ دا رابطې چې د زړه رابطې د ذهن رابطې نو دا انسان ډېر زیات خوشحالۍ وړې وړې خبرې چې دي مونږ چا سره شیر کوو او کوو نو دا مونږ خوشحالۍ او کنه مونږ هر وخت په تربګنې کې اوسېږو یو بل نه مو زړه خفوي بغض ساتو زړه کې کینه ساتو چاته حسد مو په زړه کې نو دا وړې وړې خبرې داسې چې دا په ذهن او په جسم باندې بد اثرات غورځي او مونږ خرابې طرف ته بوځي نه د حقوقو لباد کې راځي او تا به نیمې بیماریانې ختم شي چې ته د خپلوانو سره میل جوړ ساتې غم خادی کی شریکی ہے تعلق ساتھ روغ نیت ساتھ نو نی می بیماری نے در تر اڑی شی مونگا بیمار ہم دے دا پا رہی چلا کا مونگا پزان نہ پوئی گو مونگا اکثر وایو کنا بل لگی لا کو او دا پلان کی بند دا سے دے دے دا سے دما سر دا سے او کدما سر دا سے اصل کی مونگا خپل ځان ل تطور کو مون خپل ځان نا غ انتقام اخلو مون خپل صحت سره بد کو مونږ هغه انسان سره بد نه کوو هغه به چېرته کې ناست یي هغه ته زموږ د زړه د حال څه پته ده چې زموږ په زړه کې څه دي او څه نه دي ورته هغه بېغمه به ناست یي خو زموږ ذهن او زموږ د زړه تر منځ یو جنگ روان وي هغه جنگ چې دی نو هغه زموږ چې جسم کم مین ارګنز دي هغه ته ډېر سخت نقصان ورسوي نو خپل ځان ته نقصان مه رسوئ یا خو بالکل پرېږدئ اړو فکر کول پرېږدئ غم کول پرېږدئ دا ډو وایي ما چې زمانه علاوه په دنیا کې څوک شته او یا بیا که تاسو وایي چې او نه زه یوازې ژوند نشم تیرولې او دا حقیقت دی چې انسان یوازې ژوند نشي تیرولې نو بیا پکار دی چې تاسو لږې خبرې هضموئ لږې خبرې په ګیلو کې ظاهروئ ځکه چې دا ګیلوم خلک د خپلو نه کوي او چې تاسو کله ګیلې وکئ او هغه وکئ نو ستاسو نیم صحت چې دی نو هغه لږ شانتي ښه شي زړه مو سپک شي کال راتلل دي شروع شو او بسم الله وکړو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی رسو کو دے چرتا نا سید دیشان کراچی نا خبر کوم کراچی نا سو کرو سید دیشان جی وائی سید دیشان جی جی وائی جی دا روح صحت بارے کچھ پروگرام چلے گی دانن سبا ہو طول فریجنوں کے غوخے میں سے جی نو دا موسم ډیر زیات خراب دی دې باره کې څه ډاکټر څه مشوره ده چې مطلب دا غوښې مونږ ختمې کړو کا وایې شو ښه تاسو له اوسه پورې سنبالې خو دي دا خو به لا میاشت دوه میاشتې درې میاشتې خلک خوري او کراچۍ کې خو بارانونو سپل شروع دی که نه کال زما په خیال چې لاړو ډراپ شو د غوښو په حوالې سره د موسم په حوالې سره وایي لږ شانتې تاسو مونږ ته تفصیل سره ووایئ چې دا غوښې مونږ وخورو ختمې کړو که نه کېږئ وخورئ ختمې کوي چې الاله وشي چوبیس ګنټې که په تېرې شي بده نه ده فریج کې کېږدوئ خو هغې نه زیات فریز کوئ یم او چې کله تاسو فریز کوئ یو خو چې لفافه چې کپه د فریزرو لفافه ده هغه خپله میلوي جذب والا چې پکې کېږدوئ نمی چې بالکل پکې نه وي او بچې پکې نه وي او بیا خط دباو کې چې هوا ته وځي نو بیا اعلی فریز کوئ چې داسې نه چې هوا نم ډکئ کال واخ السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک د کوم ځای نه آواز مو ډېر سلو دی جی څوک د چرته نه هلو جی جی څوک د کوم ځای نه مستان خبر کوم ملکن درګه نه جی وای جیرو روا ایسا سواز راضی با ایسا تا پوس کول غواړی جی زم مې دې لپاره ته پوس مکو زه تاسو ته مې دې مسلې مې دا باندې څه چللې
गैस मजूरी कब्ज मूवी न जी ना हाँ सिर्फ गैस मुई तेजाबियत ते तकी की अगर तरखी तरखी उब मुखली तराजी घबराहट नहीं उम्र वजन दे सदे रमा जी 72 वजन दे ओ एज में 26 और गुस्सा कौन दर्जी गुस्सा वो तरह लगे लगा राजी जी और खूब दे सही दे आओ जी आओ स्पेस वक्त से मले बशपे हो बस तो नाम रूटीन 11 बजे तो दसे उदकेगा और सहर से वक्त रपासे बाहर 6 बजे 7 बजे लोग आदेश आ गया सही तो क्यों लगे मैं सही बराबरी बस पतला रहा दिल से हाँ जवाब दर का होगा डेर अमर नजी सस्त कॉल कोलो और चरता जीमा तर्ज पगनी मुपुर तासर जम गमन करते हैं और कोट शांति दमाख लिए जर राजी बिया हर कली तास परोख सेहत प्रोग्राम के वाय मा मुंगता अवल द कराची न रोल चिकमा कड़ो कॉल कड़ो वगत पुस कोल द वही पहवाली सारा لکه سونه وخت پوری مونږ دا وچ یو کوم وایس پکې نه نمی پکې نه هوا پکې نه دا شانته پک کيو فریج کي او بل دا چې دا ډېر زیاته زړه وای ما کډې زیاته زړه شي نو شپږ هفته کي کبي دم رډې زیاته چې هغه شپږ هفته کې نه ختمي نو خیر دې نه دې یو دوه هفته نور شي خو دې نه زیاته ما سره وای دا خوري او بل دا چې دا غوخه پسه ماسته یا شمله استعمالوي ماسته زمونږ په بدن کې غوخه هضمای بلې سویلې بل دې د کراچۍ دي کنه کراچۍ موسم خو دې هم داسې تل هوا کې نمی ده همیشه نمی وي دلته خوش په شکل شو ولته همیشه نمی همیشه هم نمی وي صحیح ها د مختار روته د ملکړ نه کومګه د کال کول دوی زمام می ده کې ګیس چوری کی او غبراحت کون دی را باندې راشیا رغون دی را تفیل کی 72 د وزن دی 27 ایج دی غوسه ډی رورزی لوګوی بس سماده زما سو ورځې په نهره باندې پیاز اوټه کا هغه نه جوړ کا هغه اوس کا یو غټه چمچ کړه د خرابېږي کا الټی درځي خیر ده خو چې یو د نه نشي هفته لس ورځې دغه وکا او بیا د هره ډوډۍ نه نیمه غنټه مخکې یو ګلاس تر موبو کې نیم نیم بولې جوړ کا دغه اوس کا چې ستا د معده اسید جوړ شي او ستا ګیسز به بیا نه جوړېږي او چې لوګه د نه روټۍ مخره روټۍ نه پس یو چمچ سپینه زیره خوره انشاءاللہ دا تکلیف بدے ٹھیک شی السلام علیکم السلام علیکم جی سوکو دا کم دے نا عائشہ خبر عائشہ جی عائشہ وائے ستب اس کول غوڑی مخواتی زمان اور وزن نشتا دے خو بس خیٹا میں نتا میگار قسمت میں حکمی دوایانی میں موکے خو خیٹا میں نتا میگی اور دیر اختیار کم سار پا نہارو بس کما سر سو تیلو پی سالن جوڑو عائشہ عمر دیسا دے وزن دیسا دے عائشی زمان عمر شپک دیر سر شپک دیر سر خواہ 80 کلو وزن دا سیتا تا کم خکاری چی لکا نور سمی ماو خیٹا میں کٹا رہا خیٹا میں نکمی وزن دے ہم زیاد تی زگرہ اسی سے کم وزن نہ دے اسی کی دو کم دے بسم آتی ہاں او سا واک ماک کے سا گرزی را گرزی سا کار کے نمس برلا وڑی کے خورم دے نشو کر دے دے باہر تا وقتی مشن لگ دا گوڑو میں لگ مسئلہ رہا خبار نوزے کمیگی او خوراک سم رکھے خوراک بس روٹے کا میں دیشی بند کری دا روٹے نہ خورم او بس کل فروٹی فروٹ خورم او بس کم زیادی او بس کم او بس دغا چیا خو بس کم او پیکا چیز کم خواہ دا وزن دی کل دا سے زیادی دل شروع شوی دی دا میں اپریشنو نا دبا شمان بریک اپریشن شوی دا غیر نفس میں بس وزن دی او سے دا میاشتی بیماری سمرا
خبره پریک دا اوس ٹیسٹونه وکړه ډاکټر تلاشه دا هارمون زوج نه هم زمونږ چې هارمون ډیسټرب شي کنه زمونږ د میاشتې بیماری لم لیټ شي نو بیا پاغي کې هم زمونږ وزن زیاتیږي تایرایډ دې کړې دي تایرایډ ټیسټ دې کړې دي نه نه جواب درکو ښه ډیر مننه عائشہ ساده کال کول جی عائشہ ته جواب ورکو عائشہ چې زمونږ عمر سلویختو ته نږدې شي نو د ښځې د هارمون په ګډوډېدو شروع شي چا سلویختو کې وشي چا سلویختو نه کم هم کېدای شي ضروري نه ده او چا د سلویختو نه بره شي پنځه سلویخت شي پنځوسو پورې شي خو دې نه زیاتېږي نه نو په دې ورځو کې خپل هارمون ډېر ضروري دي چې چک کړي او وایټامین ډي به چک کړي په دې ورځو کې اسې هم زمونږ بدن چې کم میټابولیک ریټ دی چې هم کمېدو والا دی ډېر سلو شي په کلار کلار ځي او که چېرته فیټی لیور وي په جگر باندې چربی وي نو خو بیا خو بالکل اوده شي بیا که ته فاقیم کوي نو وزن نه کمیږي ته دا خپل ټیسټونه وکړه او د هرې ډوډۍ نه نیمه ګنټه مخکې د غرمې او د شپې یو غټه چمچ ایپل سایډر وینیګر خو چې د بریک کمپنی وي دا د امریکې دی یو ګیلاس تړمو اوبو کې اچوا آغاز کا او د غنم روټۍ کمه کا بالکل یې پرېدامه کنی ویټ الرجي به دې وشي لږه ډېره خوره خو کمه یې خوره فروټ او سبزیانې زیات خوره او په کراچۍ کې خو فش او پپیتا زیاته ده دا دواړه شی نه وزن هم کموي او انرژي هم درکوي دا زیات استعمالوه دی ته څه دا ټیسټونه هغه ورکوي د هارمونز او د وایټامین ډي دې ضرور وکړي صحیح دي او واک کوي واک ضروری وي دا مو وایي چې یاره مونږ ټول رس په کور کې لګیا او په کور کې کار کوو نو مونږ دومره ستړي شو نه نه اډوکي به کمزوري شي چې واک نه کوي کنه به تر ټول اډوکي به کمزوري شي بهر لازمي وځي چې کم پورتا سو واک نه کوي نو تاسو دا جسم چې بالکل د مشين په شانتي زمونږ د دې جسم مثال لري چې مشين یو ځای کې پروت یا کار نه کوي او یو خواته کې نو تاسو په کتلې غرور ورور زنګونی سي دا غي پرځي رو رو کمزوري دل شروع شي خرابې دل شروع شي هغه کار کول بند کی نو دک مثال زمونږ د جسم هم دی السلام علیکم هلو آواز نه درځي جی جی وای شو کو د کمزې نه نزار بچا خبرې کوم کاټنګ بابو جو نه دا کمزې کې دی دا کاټنګ مت کاټنګ دی نه لیدل چرته کاټلنګ سره دی او جی شو موضوع با موضوع مې خپل څنګه غوډه یو ځکلی دي کنه ها صحیح شو جی ها او ست په سکول غواړې جی ما دې زما په دې سر کې د دې میډیا جاتري نو سپونې غوندا کې دي کنه هغه لم دې دانه غوندا کې پیرو کې دي یاد اچي هغه پورټ کې غوندا کې کوي ها نو اختیار علا ټولو باندې مې ډاکټر دې مې د پوسکون دې لپاره ڈاکٹر تم خود لی دی څنګه ڈاکٹر تم دا سپونه وتا تاسو وای یار سو توای دا تاسو ڈاکٹر ته خود لی سکن ڈاکٹر ته ته او جی او هول دی او شیمپو را دی اکل کو نا شیمپو دی او سولوشن مونږ د کی وی هغه تر را کړو خو لگا ناغي درم ټیک نه شو هغه تاسو تاسو وی ته د دینوم سره دی نوم کوي ما ته سنتا دې نه یاد کو لگا هغه په دغه باندې پای پارک کې وی کو ما نه یې کتلې ها سکن ډیر لکه مشکل غوندي هغه دی چې سکن په حواله سره کمې پوری کتلې شوی نی نو داغه جواب ورکول لګ ګران غوندي دا د کتاستا تا نوم معلوم وی کنه نو د نوم په حواله سره بیا موږ تاسو ته داغه جواب په اسانه سره درکولې شو خو چې نوم دته نی پتا نو دا سې نه پویږي چې تاسو د سکن کم یو بیماری ده لکه دا سر سپین سپین بوده که اونده که خوشکی اونده که گنا ها او جی انا خوشکی اونده که بعد از لمده اونده که کچه کچه دانه اونده که اوگی او دا یو خاص زی که ده بسا نه بس لکه دین مخی ما دو دره پیره دا هکه لر با مکریخته
نو دې پیری له ډیر جاچ هو راغا نه داسې سوچي سم پکه مهي سا باندې دي پسر باندې دي او جی او سر پسر باندې سمره مودې نه ده څنګه دا سمره مودې داسې دي سمره وخت کم از کم دو کال به کیږي دو کال یو شو او پس خاص موسم کی شي کنه بس ترو او دو کال داسې دا زخم دي نو زخم دا چې نه یو لګدا چې به یو نیم تیم کې راځم دې دغه کې به یو نیم تیم کې راو کیږي یا چې ستدر غشي دغه دغه وجه باندې ها او تاسو دې سر کې خشکی وی نو پښتې پوټی کې اره مکه نه تاسو کو ته خشکی وی او دغه دا دې نه ماته وی دا سکون دې مرګور راته وی دا سکون دې تا تاسو فیملی کې چاته بل چاته خدا تکلیف نشتا هلو کور کے بچا کور کے بچا تا دا سے تکلیف نہ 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 صحیح ہتا سو بن کے من جواب دے پاؤ جی پہاوا کے دز کول دی پہاوا کے دز کول دی او د سکن د سے خراب پرابلم دے چې سو پوره دی خپل قتل نه یا ڈائیگنوز شې وی نه چې یار دا سچ چل دے مو خو سپونه ہوتا وای خو چې دا سچ چل دے دا ایگزیما دا داغا سورائسیس دے داغا کم کم یو سکن پرابلم دے زکا چھے دے ہر سے علاج جدا جدا دے او دے سکن پرابلم چھے دے دیر پو مشکل سرا ٹکی گی او دیر رو رو آغا شروع کی گی او زیادے گی او زیادے گی او دیر پو مشکل سرا ختمے گی ڈاکٹر کا تاتا ٹیوب در کی تاتا میڈیسن در کی گزارا با سرا کبھی چاہ بن کے بے دوبارہ شروع سے بریک واخ لیجیے بیا بدی جواب بریک بو واخ لیجیے بیا من جواب در کو چرتا زئی من جی ترش پگنی مپور تا سا زم گمل کرتیا تا اس تو ہمرو ر جواب در کو می ور کوٹی شان تھے دماغ خلی زر راز جی بیا پ خیر علی تا اس تو پر صحت پروگرام کی ویم زم سا سکور بن سپنا اور مسا میڈم حشمت نا سا جی منگا دیرو تا سکن پ حوالے سر جواب ور کو ہاں یو خدا دے چکا کا تتا سورائسیس بھی غوخه بالکل بند کا سورائسیس کے پروٹین بند او وٹامن سی زیاد چ پسشی کے وٹامن سی زیاد وٹامن سی پسشی کے او بو والا فروٹ کی وی گرین لیف ویجیٹیبل کی وی او دا آم کے وٹامن سی دیر دے امرود کی دیر زیاد تھی خونن سے باہر چا سبق ویلے دیتا سو پنیٹ کے اوپر چ سشی کے زیاد وی بالکل جی آغا استعمال ہوئی او ما کتل نہ دی خدا لگ دو درے شئی نا دی دا مکس کا دا او لگا وقا چرتا تا خدا پاک جوڑ کی نمونگ تم دعا کوا آملا سار سنگ مردار او کوپرے تیل دا درے وڑا شئی نا برابر وزن را مکس کا او دے باندے غوڑ ساتا جو دوبارہ توائی ما آملا سار سنگ مردار او کوپرے تیل دا ایکوال کوانٹیٹی کی مکس کا او بیا کیک دوا او دا پدے باندے 24 گھنٹے سر غوڑ ساتا اللہ پاک دے جوڑ کا ہو تو یو زل ڈاکٹر تا دا او خیا چی دے زما دے بیماری نوم سا دے قادر تا وی چستا دے بیماری نوم سورائسیس دے سورائسیس یو غٹا نخدا ادا سی دے چی چا پا جمی کے زیاد زخم تازہ شی گرے گی وینام کئی نوام کئی او بم کئی او دے چا پا اوڑی کے او کلا وقت دا وچ شی نو آغا سرمن دا سی چی لکا دا مئی پوست کی باندھنے چاہیے سپن سپن پرات ادا کا شانتی سیدھا یا گاٹا نہ کھادا او پدے کے وقا باندھا بس تدا شروع کا خدائی پاک دے جوڑ کا او کنی سمر چ زما وی ور دی او زما خبر یاوری کل ہم چ تاسو ڈاکٹر تا زئی نو غن دا تپو ضرور کو چ ڈاکٹر سے ما تا سبی ماری دا سو وجہ نہ دکی کی او دے دے بھی مارے نوم سدے ولے م کو تاسو وینو نا پ ہوا کے ڈسے کو ہو کا منگتا نم معلوم شی نو سن اس آئیڈیا منگتا اوشی چی آگے مطابق بھی منگتا سو تھا وہ خوراک کے جواب در زکا خو اکثر چی منگتا سنا تپوس نہ کون یا دا بیمارے تپوس نہ کون چی بیمارے نم سدی یا بیاتا سنا تپوس کون چی یار دا ٹیسٹو نہ تاسو کڑی دیو کہ نمو دی کڑی دا ٹیسٹو نہ دا حوالے نہ او دا ساسو دا بیمارے دا نم دا حوالے نہ منگا بیاتا سو تخب تفسیر سر جواب در کولی شو او دا سکن یو دا سی سبجیکٹ تی چی پدی تاسو کتلی نوی نو زمان پخیال چی داغی یو ڈاکٹر ہم دا تسی جواب نشی در کولی ہاں دا سکن ڈاکٹر تا چی تاسو لار شی نو د سکن ډاکټر باقی د پوی گی پاغه شیز باندې غتا ست نو مخی چې رستا دا بیماری ده نو بیا غا دا د چاغي په حوالی سات استمغه جواب در کولی شو خو بهر حال چې کم سیزونه دا عملا سار سنگ مردار او کوپری تیل دا برابر وزن کې واخلې او د دې دا په سر باندې لګوي نو کې دې شي الله دیو کې الله یې پکې شفا واچو دي کې تاسو ټیک ټاک شي ور سره جگہ چدی وئی ماتے شیمپوم لکھ لو راتے ٹوب ہوم لکھ لو مرہم ہوم پیسہ رز ٹھیک نہ شما کال لیجیے منگا سر بل سوک السلام علیکم
السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوکو دے چرتا نا تاسو ته نه جی سوک جی جی تاسو ته نه خبرې کوي چار صدی نہ سو خبر کے دینا جی ہاں جی بھائی سے تپ اس کو لگا رہی جی ماتا بتا نگر میں دے مسئلہ دا جی اور ماتا بتا پیشر مسئلہ دے نہیں بتا پیشر دے جا کھائی لڑ پیشر دے ہائی کی گی ہاں جی سوی سی ہاں جی بتا پیشر میں ہائی کی گی کوارٹک گولے جاتی گی گا نا اور مدعا کھلے گی انن نیو چلو انن نسلی پتہ زیادہ عمر وزن او میدہ باندے سے چلوی جی میدہ باندے میں گیس مطلع گیا تھا گیس تیوی کب از دشتا میں جی کب از دشتا نہیں ہوں میدہ میں سخت ہے او پہے تکنی لاغیس پانی جی سخت ہے ہاں کب از دشتا کو سخت ہے میدہ سخت ہے مدہ گی تا من کب از بایو کہاں چی منگا باہر تا سخت کینو آہ جی او دور پر جیس کھائلے گولے سے معلوم کمی کائلکس سدے پارا مہدی رپار نہ کی دو رپارا رائزیکا آجی رائزیک خود مہدی دے نرمی دو تے پارا نہیں میں آغا خود تیزابیت تے پارا دی آجی نا کائلکس ہاں بیس کائلکس ہاں او آجی پر سے ٹیسٹو نہ دیکھڑی دی آج ٹول ٹیسٹو نہ دیکھڑی دی شوگر میں سپا دی نور دے وی نیدار سے سپا دی اور میرا لاس اپریشن کا اور کی بند آغا تول ٹیسٹ نے میں سپا دی اپریشن ہے لوگ بارے کڑی دے میاشش والا ویٹامین ڈی دے سو مرا دے جی ویٹامین ڈی دے سو مرا دے جی برابر دے دو نوت اندر دو نزیاد نہ دے وزن نہ ویٹامین ڈی دے چیک کڑی دے آج جی برابر دی نہ کرنا برابر موائے ما تا ہوئے دے سو مراو ویٹامین ڈی آدی زمان کونک برابر مردہ پر میں اس کی ایک دم خواہش کی جانا کرنی گی عمر او وزن دے سدے عمر میں 35 سال او وزن وزن میرا اسی لیا کی چلے گی شپے تو پاش آتیاں کی چلو گی شپے تو آتیاں کے دیر فرق دے گو رہے مانی در شل اوفے گرو فرق دے ور گئی جی میں شپے تو آتیاں پر میں اس کی در شل اوفے گرو فرق دے یو آیا پیتک آتیا آتیا کی چلی گی جی ہاں وزن جس عمر زیادہ تھے گرزی را گرزی آج ہی گرز اما واقع کے آج ہی آج ہی اوکتے میں لگی پرسی کی بات ہے وقتی بٹی شر سارا سکے گی ہلو ہلو جی ہاں بلڈ پریشر سارا ہی نور سکے گی جواب در کو خا تو زما پہ خبر نہ پوئے گی زستا پہ خبر باندھنے نہ پوئے گی جی یو خو بلڈ پریشر ہائی کی گی میدے سخت وی او قبضے وی مطلب میدے سخت او ٹولا ٹھیک دا باقی ٹوٹ تے سنا ٹوٹ او گے سے جڑی گی وزن 80 دے او عمر 35 تے بچو تے ٹیسٹ نہ او کا بلڈ پریشر اڑو بیماری نہ دا او زیادہ سلور شے ندی چمک پہ جوندی یو دماغ شو زر جگر او گردا سلور شئی ندی پدے بعد انسان جو اندے دے کدے کہ یو کیم تکلیف شی نو انسان دے زندگی تا تکلیف ہی نو منگ تا بیا الا بلڈ پریشر شی اسے بلڈ پریشر نے کی گیا ندا ہوا جادا تا پراپر ڈاکٹر تا راشا دا غٹا ہوا جادا غٹا بیماری دا بلڈ پریشر تا کم مگ ہو رہی شوگر تا کم مگ ہو رہی کال وقت کال وقت دی تو بیا جواب برکو کالر دی منگا سر السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو دکم دینا نوخان خبر کوم لایبا لایبا نو لایبا جی لایبا وایا زما جی میڈم سره دا خبر ورته کوم زما په نیم بدن باندې درد وی په نیم بدن باندې درد وی جی په نیم کم بدن بر نه کته پوری ک نه کته نه لاندې کته طرف باندې درد وی ایست نه چاروشه یو پهل په ایست ټو بیا په لاسم سوس په خپل نه ور سره
हाँ पयो साइड बांधी अच्छा हाँ दाकला नदीरा बद्री में आस्ती की गी डॉक्टर लतली आज जी सर हम खेल आस्ती का गस लास्ता गस तरफ पड़े जी गस तरफ था डॉक्टर दे तसो हुई से टेस्ट ने तो का डॉक्टर लतली यो पहला बस दवा यरा का में कर टेस्ट में आलू कचरिया पद्यम लल्ला हम दकेल शमते चलो को दकेल शमल कमी रे और उम्र में 28 माशुमान दिशता जिसमें माशुमान ही मिली हाँ सो टेंशन सो परेशानी देता इस्ता मस्त टेंशन परेशानी तो सुनिए ना आज क्या तभी दाते चिकम बयान के कहना दातूल असाबी बीमारी दा तो दीजिए असाबी बीमारी दा असाबी हाँ जी हाँ आओ वजन दे सुम्र दे 75 75 बारगर जिरागर जिवाक के आज को माफ कम कर दम टेस्ट ने दिकड़ी दिख पला बस टेस्ट ने रंत का यो रखे छम दे पर डाकरन चू वही रात न बिया को मा गई बस बात न करे ए सी जी में काय वा और वो ए सी जी सफा दा अबल में बैठ ना के दा रात नु हां जवाब दर को खा जी मुंगा वाला गीत जवाब पर कुल 400 दिन से कम फोन मुंगा तो कॉल कर बीपी हाई के दो कब्ज हो गए से ब्लड प्रेशर लो बीमारी दादा सलोर से न दी तो जरूर लड़ा सा मेडिकल स्पेशलिस्ट था अगर तो वो डॉक्टर से माता ब्लड प्रेशर दे हो माता वजह मालूम आना था अगर बता टोल टेस्ट ना हो की और सुमर जमा व्यूअर से जमा खबर है और विटामिन डी लाजिम चेक का वही अगर कमी और तासो डेरम इलाज ना हो की बदन ये बिया अखली ना एब्जॉर्ब कहीं ना ब्लास्ट कही है ज़ाया कीगी नोतासो अखपल विटामिन डी ज़रूर चेक करो आगा दे टोलो बीमारियाँ नो मोर दा बेजार रहा था बे बतासो बाद दवाई असर न कही माल का पखपल खुराक के ओ वहा द डेरा कम का ओ सब्जी ज्यादा का द आड़ू शलतालू चे दे दा दे ब्लड प्रेशर ओ दे शुगर ओ दे जड़ टोलो इलाज दे चे सुमरम तो खोड़ ले से नन सा बजामन दी ओ आड़ू दी शलतालू चू तवाई दे न सुम्र चित फायदा के इस्ते शेज का चे देर कम सीजन ही बेदा तेरसी दगा इस्तेमाल हुआ चंदन बूटी दगा यो हकीमी हर्ब दे चंदन बूटी बुरादा संदल छोटी इलायची जो दोबारा तवाई माँ चंदन बूटी बुरादा संदल और दर्शन लाची द बराबर वजन ला ओड़का और बिया बोतल की वाचवा सहार पर नहारा बांधे दुआ चुंडई और माजीगर छे पट वक्त दुआ चुंडई दम दे ब्लड प्रेशर दे पा रखे ईदा का इस्तेमाल हुआ वो चे सहार रपा से के नो युवा देसी उगा यो पले वखला अगर कोटे वर कोटे कट का लस मिनटो लेके एक दवा लस मिनट पास ये अगा ओबो सरा तेरे का दगा शांति दम ब्लड प्रेशर दे पा रहा हो दे जरा वेल्व चे दी आगा मजबूत आई आगे दे पा रहा डेर खई उस बराशु जी बाकी बाकी जो बाकी ब्रेक न बाद ब्रेक ब्रेक न बाद यार कोटि शांति दिमाग की जरूरत है ब्याह हर कली तो सब परोख सेहत प्रोग्राम के वाये में और द लाइव प्रोग्राम ता सुकूरी अस्ता जवाब न हम मुंगल लाइव दर को ता अस्ता का तफसील सर इधर को क पदी वक्त की ता सुन जब मुंगल दा प्रोग्राम पर सब जब आने मिस शो बिजली जीरा जी लोड शेडिंग दी मुख्तलिफ इलाकों की या मुंगल उजगार नहीं नो ता सुबह पर यूट्यूब बंदे हम दा प्रोग्राम कतीशी और जमुंगा सबा ध्वनि में बजो के गर्मा की तासु हम दा प्रोग्राम पर रिपीट की कती शी कॉलर दीजिए मुंगा सरा कॉलर वाक लुबिया दोबारा चिकन मुंग जवाब बरको लगी तब जवाब बरको अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम संगे बताते शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सास दुआ गानी अल्लाह तासु रूह सेहत पान लरी सो को दे चरता ना सुख जी आयशा सवाबे ना आयशा आवाज मुडीर कमरा जी आयशा खबर को आयशा आयशा जी आयशा वाया ये मैं बहुत प्रेशर में थोड़ी देर वालों
हाँ मार डॉक्टर से ना तो बहुत कुछ मतलब ऑपरेशन ऊपर आ गया तुम आखिरी तो समझ गया तो ऊपर से रहा बदन में समझ गया तो ऊपर से रहा हाँ हाँ और तुम्हारे से ना हम लड़ रहे जा तो कुछ लोग करा आस्तीन कम रह के ना लेकिन तो लोग क्या कर रहे हैं ना मेरे रखते हैं نہ وزن مو زیاد شو خیٹا مستر شو ورسری مملا خوگی گی آوا او پڑتی دڑی زیاد بدن ما دخپلم پتہ لگی تو پڑتی دڑی عمر او وزن دیس دی آئیشا دمائی 21 سال لے سونا 21 21 سال او وزن دی سمر دی وزن میں اس میں آمک کی تکر 70 رو بیا چکو بیا تر یک تر تر آلے 78 تھا جی 78 ہو ہاں لوگا سنگا او لوگا دی سنگا دا لوگا خدا تے دیر کم اچ دیر میں سی گنے کو برات نہیں لگی املا دی کم زی خوگی گی دا خط املا چے کمائی دا نرے املا چے کمائی نرے املا چے بتا وئی آ وا جی ہاں نو دا اسیم خوگی گی کنا پٹیٹا یا پڑی را ولا لبانی چودھری گمبھی زیادہ ہوگی خود سے سیدھے نہ لگا زیادہ تر ماں سے مسئلہ تو ماں دیکھ پڑ سوپ دوا چی کر دلی کیا چی دوا چی ہاں صحیح نمیاش کی بیماری سنگا دا نا ابین سے ماں داز دو کوئی دی لکھا ماں پڑ سوپ دوا چی دوا چی کم اچی پا خبر ہے نا پوئے گا مائشا جدا سی کرا تو کوئی کنا جدا پڑ سوپ دوا چی ختم چی ٹیسٹو نہ کڑی ٹیسٹو نہ دکڑی چ پتہ خو لگی کنا سی دا پر سوپ دیو کدا سی دی سو وجہ دا آ وا ٹیسٹو نہ مکڑی وہ سام کتے دا بات نہ لگی اس نے سٹائل نہ کمالا وینا دی کمالا وینا اے سمرا دا وینا را 10 یا 2 سے 10 کرا گل وینا دی 10 تا آ وا ہا اور نور سے ٹیسٹو نہ دکڑی خپل نمیاستی بیماری سمرازی آ وا وا صحیح بیماری ہاں اور دادوار ماں شمان ستا پا سیزیرین ماننی شوی اپریشن ماننی شوی آوا اپریشن ماننی شوی ہاں صحیح جواب در کو خواہ دیر امن شستا دا کال کولو او مونگا اول جی چار سا دینا چکم پور مونگا تا کال کولو واقعی تا مو جواب ور کولو خدا دی اس دا بی پی خو مونگا جواب کمپلیٹ کچھ بی پی ہائی کی دو کنا دا دی میدہ سختوی کبزیوی گیسے جوڑی گی وزنی ام زیاد تے نن سبا چې دا کم موسم دے دے کم میں وے دا شلتالو څنګه چې دم کټی کې او میدے پرشان دے شکر دا سمے دے پر بہتری چھے دے او چې وہ گیش وے نه خوراک مکوا وخه غټ وخه دا بند کا کال کنه دے نجید و منټ دی وے زړه بیره کا بند کا وخه بند کا مالګه کما کا په وڑی کې مګه زیاته مالګه نه پچا بند کا به زګه چې وڑی کې خپل راځي نو مالګه وځي خدا پینک هیمالین سارټ چې وتوی دا پینک پخوا به خلکو گٹے کور تا روی اغه بیٹھا کول اغه غوخه استعمال نه مالګه استعمال وای د بازاري مالګه د پیکټونو مالګه دم غو دم ډیر مزيره د صحت ته پاره خاص کار بلډ پريشر ته پاره کوشش کوه چې د غنم په ځای د غربشه روټي یوخره کوشش کوه چې د اوبو په ځای د غربشه اوبو اسکه دس دس په دے بلډ پريشر ځای ته راځي خو خپل ټیسټونه لازمي وکي سمرم اوس موږ سره نور ټایم نشتا خو چې سمرم زما د خبرې سوک اوري اس هم نه کوي خو وټامین ڈی ٹیسٹ ضرور وکي او دې وینه زیاتولو لپاره پالک نه بهترینه سبزی پر انشتا پالک او چکندر دا زما غټه را زیاته وینه دې سره موږ وینه زر جوړيږي او دا شین دغه چې دارزان غوندې سیب دې دې جوس خدا سیب جوس چې وبا چې هغه کې لګ نیمبو واچوا چې هغه زر هضمېږي او چې زر هضم شي ستا وینه بازار جوړ شي حاجی لائبا پاتشوا نوخان ندی کال کړو د دې پټی چی دینو دا کمزوری دی جسم یو سایډ درد کوي عائشہ پاتشوا دی وی چې زما ملا خوږي کی او ور سر وزن می جاتی ایچ پی می 10 پورې دا تقریبا عائشہ ته خو ته انزر شروع کمره دی پرخه دی خود ته سو دواره جسم زما خبره او ری ته ٹیسٹوں داو کبل زیارت باندې به موږ د ټیسټ مو وای موږ به تاسو ته جواب هم درکو ان شاء الله جی دا مدن سر نوٹ کړی دی را روان زیارت پرز باندې ام دی وکه کجون وفا او کان مې مشه ته د بنا سی تاسو ته به هم جواب نه کوم نور تاسو لایو کال به هم په دې پروگرام کې شامل وو ان شاء الله پوری موږ په خپل ډیر دعاګانو کې یا ساتي موږ ته اجازه راکړي د الله پامان شي جی السلام علیکم موږ تاسو ډیر دعاګانو ضرورت ته الله پامان شي السلام علیکم